دا یو نوی بیان چا راسن کا د مردان په جلسه کې یو لوی ملا صاحب وی یاره اوس د توري او د ټوپک وخت تېر شوی دی د توري او د ټوپک ځای هغه شا نیولی دی د اوټ پرچې نیولی دی چا نیولی دی دا په خبره باندې دوی نو کوم کار به چې قادیاني کوله نن هغه صاحب د دستار او د ګیري کوي هغه علما کوي او د خدای بندگانو دا څومره لوی تحریف دی خو څه وایي چالاکي کوي وایي نه جهاد خو شته جهاد خو منو خو د جهاد طریقه په هر وخت کې بدلیږي یو وخت کې جهاد په توره باندې و بل وخت کې په ټوپک باندې شو اوس جهاد د اوټ په پرچه باندې دی د اوټ په پرچه د نیا زخمي کېږي وایه که د مولا نه پوښتنه زخمي کېږي نو جهاد خو قتال خو قتال خو د باب مفاعله ده قاتل یقاتل مقاتلة او مقاتله کې د جانبینو نه کار ضروري وي باب مفاعله کې به دواړه فریقه څه کوي نو قتال دې ته وایي مقاتله چې کم از کم یو بل زخمي کې بل هم بل څه کې زخمي وي چې کم کار کې زخمي کول او وجل نه وي هغه جهاد نه دی جهاد کې دی اوټونو کې شته وایه که نه پرچه باندې سړی زخمي کېږي نه کېږي یو طرف ته جهاد د کافر خلاف وي د مسلمان خلاف نه نو چې د اوټ پرچې جهاد شوه نو د عمران خان خلاف جهاد شته وایه که نه د دې نورو پاټو خلاف بیا جهاد شته ټول د امتزاجاتو مجموعه ده یاد ساتئ دا دومره خطرناکه وینا ده دا مفضي الى الکفر ده ګمراهي خو ده څوک چې دا خبره کوي د ده په ګمراهۍ کې زه ذره برابر شک نه کوم خو مفضي الى الکفر ده زه درخواست کوم د پاکستان ماهرینو متکلمینو حضراتونه یعنې هغه علماونه چې په باب د صفاتو کې په باب د ذات او د صفاتو کې او په باب د عقایدو او د اصولو کې ماهرین دي دا د خپلو کتابونو ته رجوع وکړي او چې کوم سړی دا وینا کوي دغه حکم د امت ته بیان کړي زموږ اصولیینو لیکلي دي چې کوم کس دا